بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو کتونکو دا وخت مونږه په دینځي کې د یو نوې سیاحتي مقام د اضافه شوې ده. دا غزګی ته روان یو چې کم نوم دی د اوسکۍ نه مونږ روان یو او د غزګی ته وای پر چړې سر. نو نن تاسو ته خیو چې دا کومه اضافه ده په اصل دینځي په سیاحت کې مو سره اوسه. بالکل جی, دا وقت سے مونگ سرا صدر شاہ فیصل سی پی سی موجود دے اور سر جدید جلیل صاحب دے زمون نور ہم ہمکاران ملگری را روان دے زمون پس شاہ تا اور ڈر یو خیستہ زی دے دا عوام و دا نظر نہ چیرے دیر لری دے نو زمون کوشش تے چیرا دا کم ہیڈن جمز دی چی دا تاسو تو خائیو اور دا دے خائستو نا دا دے نتاسو خوندو نا واخلی نو انشاءاللہ چی دا سفر با مونگ تاسو بانے چیرے گورو بدر بانے درپاین په قدرتی حسن شتمن دے ہر اور شو ہر یو غر یو تربلا خائستہ دے د چکدری نے شمال اڑختا پلس کلو میٹر پروت برچڑائی ٹاپ نن سبا د سلگرو د توجہ مرکز جوڑ دے یاران دوستان د فرصت وختنا دلتا خوندی کیوی د ستې سمندر نه شپږ زره فوټه اوچت برچړې ټاپ ډېر خوندور موسم لري. خایسته ځنګل ابشارونه او چینې د دې حسن یو په دوسه وا کوي. یره زمونږ علاقه ډېر خپلې ده. مونږ د کلوپاترا نه د مصر دا غینم خپلې ده. هغه خو اکی هیستوري ده او زمونږ د کې شکم دی نو نیچر دی کنه او نیچر په دې باندې کیږي چې خلکو ته ورسی او خلکو ته دغه اویرنس شي او تاسو دغه اویرنس شکم دی کوي دا ډېر غټه خبره ده او دیکھی دغش کے می مواقع نور خلق و تم ڈیر دغشی جکم دے جابز او خلق ولر ازی مختلف قسم چکم دے ہوٹلنگ پکی ہوشی ٹوریزم پکی ہوشی لگا زر لندن نہ راغل کنا زر چکم دے نزل تن نیم راخت لے سلور پنز شپک زل راغل ما خزل تن نیم راخت لے در روڈ پوجا من زل تراو ختم کنا پ 82 کی با ما سٹو پک را سرو ایو میں بل مر کرے پی ٹی ٹو کی کنا اور بدی اگر برا نو اگا دا ٹوپک برا بانے ہم درون کرے دو جو اس روڈ راو خطو نو مطلب دا چا اگا ہر شے چستا سرئی نو لکرات لے شی او ڈر کولے گرینش تے لوور دیر پر ٹورزم کی جدی نو روڈز لگا بنیادی او اہم تو کے بالکل جی او دا خوڈیر جی بالکل پ گیٹ وے دے چک درے چک درے تر ان نو زال کا بحرین کالام یا نور تزی ال تک دل دے کی اوبم ڈیری دی اصل کی پدو کی پہاڑز کی اوبن نہیں او دا د شخکله هایټس ته چې پدې کې هر طرف ته وبشتریا گرینیش ته او ساتلې شه وې ده کنه او سیف ته اصل خبره سیفټی ده د روډ د نشټوالي لوجي دا خسته سیمه د سلګرو د سترګو پناوه اوس د کچ روډ د جوړ خسره د دې ځای مقامی خلکو ته نه یوازې تګ را تګ آسان شو بلکې د سلګری د دې نوې سیمه سره بعد روزګار موقع هم په لاس راشي. مقامی ایم پی ای همایون خان وایي چې دا سیمه به د مقامی خلکو لپاره په حکومتي توګه آبادول شي. د غرض اثر دی چې دلته کې پلین غونډه کې میدان دی او نېچرل ونی دی نو پدی کې موږ فیملی پارک یو منصوبه مشته چې راځل ته کې فیملی پارک جوړ کو واکینګ ټریک جوړ کو جوړی کو او دلته کې د ګاډ لپاره جدا غي او پلوشن نه